کی مشر لا دو کور کړه او د حکومتي پاتې د لاړل چې مونږه به سمرات تیروړو مونږه به تس ځان د پاره سروړو خو شکر الحمدلله چې څنګه دغه مشرانو سره غداری وکړه په دغه ارسوک بدوي او اوس نن سبا بیا لګیا دی سکندر خان ته جرګې لیږي چې ما پرېږده خو هغوی ورته وایي چې ټینګ شه اوس چې تا مونږ سره غداری کړې ده نو دې وخته پورې خو ورته لا کلک دي او سبا یې پته نه لګي نو عزتمندو دې خلکو دا خو هغه خلک دي دویم خبرې کوي دلته چې د دوی په ګاونډ کې د دوی په علاقه کې څوک ځمکه خرڅوي څوک پلاټ اخلي باقاعده دې حلفیه درته وایم چې قلنګتیا اخلي ګینې دلته دې به وي ډېر مرګري ودي وایي چې د دوی ګاونډ کې څوک پلاټ خرڅوي څوک ځمکه خرڅوي نو دې پې خپه کېدي مال به پکې لاول خپلې سره کې بیا به دا کې دل ارس دل تا چم گاوند کی دی خلکو باندې ظلم کئی بدماشی پی کئی نو آیا دا خلق زمونگا دا مشرع قابل دی خو شکر الحمدللہ دی اولس دی عوامو دا دو نمبریان پر اونم ریجیکٹ کری دی او انشاءاللہ سبا بھی ریجیکٹ کری شکیل خان عمرزی لاتین زمانگا لاتین زمانگا عزتمندو ز خپل خبرې ختمول غواړم خو تاسو نه مې دا امید دی چې انشاءالله چې تیمور خان لا چې کم د عوامي نیشنل پارټۍ امیدوار دی انشاءالله ښه په اتفاق زمونږ تنظیم تم دا هدایات دي زمونږ دلته صاحب الرای ملګرو تم دا هدایات دي چې غوی کور په کور وګرځي او انشاءالله زمونږ امیدوار کامیاب کی ډیره ډیره مهرباني